الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين وقال أيضا إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى گلن اوریدن کو پدی کیسٹ کے بتا ستا دا بیلمازا انجام متعلق بیان دا مولانا محمد طارق سے پخو گواز دا شیر ولی خان لطرفا ملاوی گی دا دکان پتا یاد لرئی شیر ولی خان کیسٹ ہاؤس کس خانہ نشاتا کباڑی بازار دکان نمبر اتم پیخور خار واجب الاحترام عزیزان ملت و برادران اسلام مشران و کشران ما دی وقت استاسو دڑان دے دو قرآن عظیم یو سو جملے تلاوت کرے اللہ دیو کی جماعت دا بیان و دا عمل توفیق او تاسو ته د اورېدو او د عمل توفیق الله نصیب کی. قرآن عظیم کې بار بار د مانځه تاکید راغلی دی حکم چې ایمان والو د لا اله الا الله نه وروستو چې تاسو د خدای لوی حکم او لوی قانون او لوی امر باندې عمل کوئی نو هغه منځ دی د منځ د کولم ثوابونه دي او لوی درجې دي او بیا د نه کوونکو متعلق چې قرآن او حدیث او د بزرگان دین کم اقوال دي ناسب المشاهده سترګو سره لیدلی شوي دي د هغې انجام او صد حدیث و مبارک نو معلومی گی. قرآن عظیم فرمائی چھے اے ایمان والو منزون قائم کے او دا مشرکانو نم جوڑے گئے انی منزون چھے کئی دا مومنان دیو چھے منزون نکی دا مشرکانو نجوڑی گئے بل ترتا رب العزال فرمائی چھے اغم منزگزار لد حلاکت وی او جهنم دی وچ دے د خپل د منز مانا او مقصد نه خبر نری دی وجی رشید البیان لیکلی دی چې بیل مازی دا سے بلا دا چې خواری د دین دنیا دا نورازی د قرآن عظیم پو رنا کے او د حدیثو مبارک پر رنا کے او د صحابہ کرامو د بیان او اعمال متعلق د اغچا سزا و رہ چې سوک منز کی سستی کئی او منز پریدی دوارو جہانو سردار قائے نامدار فرمائی چہ سوک منز نکئی داغد پارا اللہ پینزل سزاگان مقرر کری دی سب دنیا کی دی سزن کدن کی دی سب قبر کی دی او سد قیامت پا ورز باندے چرا پاسی آغا وقت دی نورازی چی منزون قائم کو ددے سزاگان و نزان بچ کو و دوار جہان استا سزمون اللہ خیستکی دوار جہان و سردار فرمائے چی کل بیلمازت آوازو شی حی علی صلاة حی علی صلاة حی علی الفلاح دے قصدن امدن ملرانشی محمد الرسول اللہ فرمائی کدا چر بادشاہوی
او د بادشاہ د وجه من لرانشی دا سڑی با د فرعون سرا د روز د قیامت باندے ولاروی زک فرعون بادشاہ ہو رعون کے سر کشیوا تکبر و غرور ہو سوک چی من د بادشاہ د وجه نپریدی محمد رسول اللہ فرمائی چی دا دی با قیامت پورس کے دے دا فرعون سر یوزے والاڑی اراش مسلمان کت بادشاہ دا بادشاہ دا وجہ دا غرور تکبر اغستے او من کے سر اللہ تنگرے اراش سر اللہ تکے دا اللہ تکوے کے پمانز کے زاریو کا چھے دا فرعون دا انجام او دا حشر نہ بچے ورنہ بیلماز نبی فرمائے کدے بات سے پوجد من لرانشی نو دے با دا فرعون سر یوزے والاروی بل طرف تا ددوانو جانو جانان فرمائی کچر دے دا وزارت دا وجن منقضا کئی دے با دا حامان سر یوزے پا حشر کے دے والاروی کہ یو سڑے دا دولت پا وجبان لے من قضا کئی او من لنرازی دے با دا قارون سر یوزے والاروی نبی علیہ السلام فرمائی سوک دا تجارت او دا سودا گرے ہیں دا دکاندار پا وجبان دے من قضا کئی نو دے با دا عبی ابن خلب سر یوزے پا جہنم تا ورگزارشیں قد اللہ بندگانن اللہ در تا مقدر کڑے دا جندنے در کڑے دے زوانی در کڑے دا وقت در کڑے دے طاقت در کڑے دے دا بلمازے دا انجام نزان بچ کے او دا سزا نزان بچ کے نبی فرمائی چکل بلماز انسان دنیا تیو درزق کار للا سوری نبی پکسب کے برکتی نبی دولت کے برکتی نبی خوراک والا خونور کئی نبس کا خونور کئی نبس کونی جنتے رئی نبی میں فرمائی چی دد دا مخنب اللہ دا مسلمان اغنور جدا کی کمرنا چی دا منگزار پا مخ کے اللہ چولی دا دمبل ماز دا مخنب اغرنا واخلی کدے زن تا دعا کئی دا دعا بم نقبلی گی کنیکان بندگان ور تا دعا کئی اغا دعا بم دا دپا حق کی نقبلی گی محمد رسول اللہ فرمائے چکل دا بیل مازا نور عبادت کئی نو نور عبادت بیم نقبلی گی اگورے دا دوارو جانو سردار فرمائی چکل دا دزن کدن شوروش یو عظیمتن دا بپراش دا ستن دا بیک دا دا پس دی الگ باندے دا دا پتالو مرے باندے و سمندر اوبارو آجے دی با دمرت گی چی دا دا تن دا بند ماتی گی الکائی کو سوک دا زن کدن دا تن دی نزان بچ کوئے ہیں دا ایمان شراب وارے دنیا کے دا زن کا دن وقت دا جنر شراب وارے نوراش اللہ تصر پا سجدہ کے دے منگزار پا پلم جوڑ شے بچور تم نصیت کوئے اولاد تم نصیت کوئے زکر دوارو جانو سردار تا اللہ فرمائی چی اے محمد رسول اللہ امت دیوایا چی قو انپسکم و اہلیکم نارا زانم دا دوزخ دا اور نہ بچ کے اولادم او اہلم دا دوزخ دا اور نہ بچ کے مچہ سوک من نہ کئی نبی فرمائی دا دوزخی دے دا دوزخ اور با پہ بلی گی سوق جد بلمازا زن کا دن وقت دمرا تکلیف پیچ پد پا القو مرے باندی و سمندر ورواچے نو تندے نو ماتی گی عزائیل علیہ السلام باتے پسخت ساخلی دمرا سختی با پیراولی لکہ دا پا بدن کچ رگ رگ تا چار ور رسے او رگ رگ دا بدن یے دا پا چڑو پا ترو باندی قیمکی گی و ٹکڑی گی گی دا بیلماز انسان با دمرا سخت زن کدن وی یا اللہ منگا زن کدن آسان کا منگ منگزار کا یا اللہ دا بیلماز دا انجام نم پامان کا
عزرائیل علیہ السلام ورته یو سپیړ په مخ ورکې چې د بدن رګونه به ټول زره زره شي، د بدن نه چې روح راخلې نو روح ته به وایي چې د بېلمازه د بېلمازه د وجې نه ته خو پاک روح وې، دومره پلید شوي او نجس شوي را بهر شه چې د اور په ټاټ کې دې اونګاړم، ازغیدار ټاټ کې دې اونګاړم او جهنم ته دې یوسما. د دغه بېلماز انسان روح با پرګونو کې ننوځي، خو عزرائیل علیه السلام به د اور په چړو راوباسي. یا الله دومره تکلیف بېلماز د پاره ولې دی؟ نبی فرمایي چې د عرصه د پاره یو نښه او علامه یې، خو د ایماندار سړي علامه او نښه د ایماندار ده چې دی به مون ګزاري. دواړو جانو سردار ته الله فرمایي فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. محبوب هلاکت هغه مبل مون گزار لره چې دی د خپل مون د وقت نه خبر نی، معنی او مقصد نه خبر نی. بل طرف ته مې نبی فرمایي چې کله بېلمازه انسان منزل راضی نو د منافق لویا علامه دا ده چې دی مون لرازی، نو چې وخت تیر شي دی مون کوي. الله فرمایي چې دغم بېلماز دی د ده انجام خراب دی. یو ګلونو چې څه وخت دغه انسان نه سا اوزي، یو پرشته به تینا مخ پټوي، پوزه سپېمې به پټوي چې دا مرده روح دې بدبویي کوي. یو به یوې ته ورغورځارئ، بل به بل ته گزارئ، آن چې اول اسمان ته به ورسېږي. بر اسمان کې به دروازې د اسمان بند شي چې دا د بېلمازه روح دی، دا مونږ اسمان ته نه پرېږدو، لاندې د جهنم اور ته یعنی قبر کې اور ته ورگزار کړه. څه وخت چې د اول اسمان دروازې بند شي او روح به ځمکه را روان شي قبر ته راشي، قبر کې به ورته دومره اور جوړ شوی د اور لمبې به اسمان ته رسي. نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي دغه لمبې او دغه اوازونه دغه تکلیفونه انسانانو پیریان نه ویني، نورې د جهان تمام مخلوق ویني او ټول تینا امان غواړي. یو ورځ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ ناز دے پخپل خلوت گئے، یو سڑی پا منڈا منڈا را گئی، رنگ زر دے سترگو کی اوخ کے وے شنڈے پترنی ولیو، دیار را پیدا حسن بصری رحمت اللہ علیہ تا پخپو کے سر کے خودا، وی اید اللہ محبوبا زتو بو باسما زکا زدیر گنانگاری ما خود عمر خطر پا قبر کی اولی دلے و بچتا قبر کے سکول، وی زد کفنونو غلو ما با کفنون دا قبرونو نرولل، وی کلچ ما یو قبرو کنو اگه قبر والا چی مولی دا داغ بدن دا اور زنزیرون توشویو، اگه زنزیرون یو یو کڑے دیر اگدو لویوا شکلیم دروانو دا بد خنزیرو داغ دا بدن دا رگ رگ نو دا بدن دا دامونون دا اور لمبی روانوی. زبزان پوینشو مارا منڈکلی دا قبر ناواز آگی چی اے کپن اورن کیا او درے گمانا تا پوسو کجز سوکے ما او خدا پس مال دا سزارا کئی دیوی چی مالک لکڑنو او دا میں ورت ہوئے خط سوکے ویز شرابی نیما ززناکار نیما زغلو ڈاکو نیما دا ماتا چی کم سزا ملاوی گی نو دا دا دیوی جی ملاوی گی چی زبیل مازو مامون نکو اللہ ماتا تر قیامت پورے بپدے قبر کے دا دے اور عذاب او دا اور پدے لمبوس کرو کے بمیسی جی ہائی افسوس دے دنیا کے خلق تو ہوئے چھے دا بیلماز انسان سخ انجام دے پا قبر کے بور تا اور بلی گی او تر قیامت اب پکے سوزی گی. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سترگو نوخ کے راگ لے وی بچے خدا دان جام دی اولی دا نو چتا دا بدونا تو بو باسے نو دا بیل ما زینم تو بگار شا. دغا حسن بصری رحمت اللہ علیہ
چې کله په سجده پرېوته وی یا الله ما د بېلمازه د سپنا اوساته یا الله دنیا کې که څومره تکلیف وي هغه زه قبلومه هغې باندې صابر یم خو د بېلمازه نه مې خدایه.